بسم الله الرحمن الرحیم د دې علي خدمت فاونډيشن او د دې کرونا وایرس باره کې چې د نن کومه اي پي سي وا په اکرا هوتي مردان کې د ډېرو سیاسو سیاسي د ضلع په سطحه چې کوم زموږ لیډرانو د هغې خیالات د صحابیانو د انډسټري لیډرز د سوشل میډیا د خلکو تاسو د هغې خیالات ولیدل. په آخر کې مونږ د پی کے باون د پروینشل اسمبلی ممبر جناب ظاہر شاہ توری صاحب نا د دې باره کې دا تپوس کو چې د دې نننې اے پی سی باره کې د دې اخر نه چوڑ سو آیا د دې بس نتیجه روزی کنا او تاسو چونکه د حکومت نمائنده یا نو دا د دې اے پی سی دا کما اعلامیه چې مشترکه جاری شو نو دا به حکومت ته د دې رسول لکه ستاسو فرض دي او د دویم دواړه تپوسونه زه یوځای کوم چې د خدمت فاونډیشن د دې کرونا وایرس باره کې چې کوم موجوده خدمات دي په هغې باندې د خپلو خیالاتو اظهار راسره وکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. ستاسو ډېر مهرباني جی، تاسو مالا دا موقع راکړه نننۍ چې کوم کانفرنس سو دا په مردان کې د ټولو سیاسي پارټو نمائندگان په دې کې شریک وو او د هغې ذمه داران په دې کې حصه واخیستې ده. چونکې دا کانفرنس چې کوم دی زه داسې ګڼم چې دا په 31 مارچ باندې کوم کانفرنس شو زمونږ ټیلی کانفرنس شو وو چې په هغې کې د عمده مختلف ټولو سیاسي پارټو ذمه دارو خلکو شرکت کړو او د هغې هغه سفارشات چې کوم دي د هغې هغه کم منټس چې وو نچوړ چې وو هغه هم مخې ته راغلی دی، هغه په اخباراتو کې هم راغلی دی، ټولو حکومتي نمائندگانو ته مونږ هغه استولی دی او زمونږ چې کوم دي سره تعلق ساتلو هغې اوس هغه دا زه داسې ګڼم چې دا د هغې کانفرنس تسلسل دی. دې کانفرنس چې کومې خبرې وکړې نو ګوره د داسې کانفرنسونو مقصد دایي د اے پی سی چې کوم هغه خبرې چې هغه د حکومتي د اړخ نه یا د عوامو طرف ته د هغې توجه نی او د هغې توجه حاصلولو دپاره او په هغې باندې عمل درآمد کولو دپاره داسې قسمه کانفرنسونه چې دي هغه کیږي او هغې توجه هم راګرځوي او بیا هغې دا پریشر هم اچوي هغې د خپل کانفرنس په ذریعه باندې چې ټولو خلکو نمائندگان رال چې پای کې تاجران مو په هغې کې سوشل آرگنائزیشنز مو په هغې کې ورسره ورسره ټول سیاسي پارټۍ مې مذهبي پارټۍ مې دا ټول چې کله یو ځای کینی او دی مشترکه طور یو مشترکه خبرې مخې ته راوړي نو هغه خبرې باید چې په هر چا باندې فرض شي چې هغه دې هغه وکړي او دا زو د یو حکومتي نمائنده په حیثیت باندې به زه د حکومت په هر فورم باندې د دې کمې خبرې چې دي که هغه زمونږ د کروندې سره تعلق ساتي، زراعتو سره تعلق ساتي، که هغه زمونږ کسانانو سره تعلق ساتي، که هغه زمونږ د دلته ماربل فیکټریز دي ډېر زیات د هغې سره چې کوم پرابلم دي، زمونږ واړه تاجران او غټ تاجران هغې سره چې کوم تعلق ساتي، دیاړي مارو سره چې کومه خبره تعلق ساتي، ورسره چې کوم دي زمونږ ریړې والا رکشې والا دا ټولې خبرې به چې ته کوم مشکلات دي کوم مسائل دي دا به مونږ هغې ته رسو. خو دې سره سره مونږ عوامو ته هم دا خبره د دې کانفرنس په ذریعه ورسوله چې کوم حالات راتلونکي میاشت هغه ډېره زیاته سخته ده او مونږ عوامو ته دا اپیل کوو په دې کانفرنس په ذریعه باندې چې تاسو د یو بل سره چې سوشل ډسټنس ورته وایي یو بل نه لږ فاصله کې اوسېږئ، یو بل سره لاس مو ملاوې، یو بل ته ورته رغاړه وځې ما السلام علیکم وایې، په دې باندې خپله خبره ختموي. دا زمونږ اسلامي طریقه هم ده، زمونږ مذهبي طریقه هم ده، زمونږ په دغه کې په نن تاسو وګورئ چې زمونږ د خانه کعبه کې او زمونږ مسجد نبوي کې هغې کومه لار اختیار کړې ده او هغه زمونږ مذهب چې کوم دی زمونږ اسلام ده هغه د اسلام محمد ده د هغه ځای نه خوریږي. نو زما ټولو مسلمانانو وروڼو ته اپیل دی چې هغې دي د هغې مطابق چې هلته څه کیږي د هغې مطابق دی دلته هم هغه شانتې خپل طریقه کار اختیاری او یو بل سره ملاوي دل او دا چې کوم دي نو د دې نقصانات ډېر دي، یو بل سره لاس ملاول، غاړه ملاول او د یو بل نه یو فاصله کې اوسېدل چې کوم دي دا د دې بنیادي دغه دی. دې نه سره سره مونږ له ټولو خلکو له پکار دي چې د خپل مذهب د
خپل اسلامی چې زمونږ کم شاعر دی د هغې باندې پوره پوره مونږ له عمل درآمد کول پکار دی او د الله تعالی نه مونږ له مغفرت استغفار ویل پکار دی او د هغه نه معافیانې غوښتل پکار دی چې الله تعالی مونږ ټول قوم معاف کړي مونږ ټوله دنیا معاف کړي مونږ نه چې کومې خاص کر ایز اے مسلمان چې زمونږ نه کومې غلطیانې کیږي د هغې دپاره مونږ ټول مسلمانان الله تعالی ته هر وخت کینو د هغې نه معافي غواړو او استغفار وایو چې مونږ دا ټول دغه چې کوم دی دا کوم عذاب چې راغلی دا وبا چې دا ختم شي. ګورئ جی په پاکستان کې یو څو نامی ګرامي او یو څو چې اٹیسټډ چې ورته وایي تصدیق شده یو څو ارګنایزیشن دی چې د خیر ښېګڼې دپاره چې په هغې کې الخدمت فاونډیشن دی په هغې کې د کراچی اے دی والا کم ویلفیئر ارګنایزیشن ہو دین علاوہ خدمت خلق یو ارګنایزیشن ہو په کراچی کې سی پا یو ارګنایزیشن دی داسې به نورم ارګنایزیشن ہی خو په ټول پاکستان کې چې هر وخت کاغذ سیلابی کاغذ زلزلی کاغذ نا کرونا راغلی دا نن نو دی الخدمت چې کم دی د هر قسمه سیاست نه بالاتر یو ډیر اهم کردار ادا کړی دی او زموږ د پارټۍ مشر عمران خان صاحب هم د دې په ډیر ښه الفاظو کې د دې ذکر هم کړی دی او کاغی داغی سوک او کم حقیقت چی که داغی سوک ذکر او کیو کو نکی خلق آغا پا خپل زیبان دیو حقیقت یو الخدمت پا آغا تنظیمونو کی شامل دی چی دی همیشه پا سخت او پا تکلیف وقت که دا خپل قوم سره ملاتر کرده دی مرگرتیا کرده دی او نن پا مردان که الخدمت چی کم دی آغا دا خپل و مشرانو چی پا آغی که دا مشتاق سیماب سیب ذکرو نکم طول نمونه خو ما نرازی فرمان سیب دی دا طول و خلق نمونه ما نرازی خو دی دیر زیاد محنت و حمد کئی داغی دا پارا روزانه دی یو نوی پروگرام جوړی او په هغې کې خلکو له ځیو د بې کسه محتاجو او د کونډ رنډو مدد کوي نو د دې نه زیات نور ښه کیدی شي الله تعالی د دې اجر.